ਅੱਛੀ ਮਿਆਦ ਕਿਨੋ ਦੁਨੀਆ ਮਿੱਟੋ ਲਹੇ ਰੱਖਲਾ awas ramina mohabbat ko log ab shabbe lag aur padhe ho jaye da inaam e war ko mito lahi raklala us ti duniya rab dista suhaye usati khusta sudakar dasyo chita su khul asman nadole zadge chita na sabram pa ke waqt na lagi بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پر نماز رب ذوالجلال چی واحد او یکتا دے پرون زما کا کے باہر دترو کرش پکڑے ہوا زما کا کے پرون زمانہ بغیر ترو کرش پکڑے ہوا نو چنن زما لور کیرا لموتے تا زمانہ تپوس نو کرے سار چې میناشته کول ټول کور ډکو خو زما کاکې په درستخان نه وه الله پسر کور ډېر خوش و زه اکثر دا خبرې کوم نن بیا کوم او همیشه به کوم تر څو چې زه ژوندی یم موږ په کاکو سا اخیستې ده دغه کاکې چې غټېږي دا په ډېر درنو رشتو کې بدلېږي او اخر دا بیا معراج ته رسي هغه معراج بیا د مور په شکل کې دغه معراج بیا په هغه وخت کې د کاکې په لوپټه کې چې بدل شي نو دا د عزتونو معراج ته رسي نن هم چې خبر شو به وي چې یو لور کې پلار وویشت نو اول خو مې سوچ کو چې نه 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 دا به داسې نه ما ملګري ته ویل لږ بیا تپوس وکړه ایس ایچ او صاحب نه متارکه تاڼې نه چې نه نه قصه څه ده وي نه عمداسې ده ما ویل زه یو خري ځل بیا تپوس وکړم بیا به زه لاړ شم تاڼې ته نو چې داسې راته ووي چې او یو لور کې خپل پلار رشته دی زما یقین نه راته زه چې مرم مرم خدای خبر چې موږ به د جرمونو په دنیا کې څه څه ګورو منګ ټول عمر قاتلان کتلی چې اب داسیو چې د 2530 سال به تیر کړو موږ دا می چور د قتلونه بکول واړه واړه راغټ شو قتلونه کیږي واړه واړه راغټ شو قصابان شو نو زه خو ټیک ته پوهیږم چې زما شوم د بهر د په ماحول کې به خراب شي شا زلمی دی په اوجره به ټیک په ماحول کې به خراب شي خو چې د وخت کاکې ته ګورم کنه نو اصلي ونی کیږم دا د مور په کې راغټ کاکې چې کله تماچرالی یو بیا په پلار بوډ وی یو بیا پلار یو نه دوه ډزولی نو زه بس قیامت شي یوسفانو کله کله مې د ژوند ډیر زیات نفرت شي دا وخه ډیر ښاغلی خانزیب صاحب ایس پی موږ سره ولاړ دی ښکلی ور دی خاوند او یقینا چې یو داسې یو تورسری به راغټ کړي چا به د خور ویاړ هم وي ځکه چې دلې دا ور دی دلې دا وقار دلې د عزت د د پرورش ته د هر یو څیز په شا باندې یو لوپټه دی جی یو تربوزک دی جی یو بورقه دی جی یو تورسره ده خانزیب صاحب اول خو یم چې نرې خورکه په دې کرتوتونو باندې او په دې عمل باندې لږ رڼا واچوي چې دین څه کړی دی جی بسم الله الرحمن الرحیم یوسف جان صاحب اول خو زه ستاسو ستاسو د ټول ټیم شکریا ادا کوم چې رااله یو منګلم ټایم راکوم د دې کیس حوالی سبا زه یو مختصر شنداو یم چې په 25 تاریخ باندې موږ ته اطلاع ملاو شو چې د لړمې بکلی کې په خزانه پولیس سټیشن حدود کې یو کس ته ځان ویشتو نو موږ د پولیس څخه مګه نارمل پروسیجر دی لاړلو هغه کرایم سین هم وکړو او داسې چې کوم دی نور چې کومل د لوازمات یې غم پوره کړل بیا موږ انویسټیګیشن سٹارټ کوو په انویسټیګیشن کې موږ ته دا پته ولګی چې دا سړی چې کوم دی چې کوم هغه د انویسټیګیشن خبرې دي چیرې مارکس نشته دی او سره چې کوم دی ډز یو شوی دی که دوه شوی دی او ته ما چې چرته پرته ده دا ټولې خبرې په دې رڼا واچوله بلکې د دې نه مخکې موږ یو ټیم جوړ کړو د اسپی رورل علی بن طارق صاحب په نگرانۍ کې زه ایس ایچ او صاحب هغوی دا زموږ لپاره یو ټیسټ کیس و او الحمدلله بس په دې کې موږ چې کوم د ډېر په کم ټایم کې ډېر په کم بلکې 25 تاریخ باندې دا وکوه شوې ده تقریبا هفته کې دنه دنه دا مخه تسره لل جی مخه تدار لل چې دا دوه خويند دی یو دا سابیا او بل د خاتمه نو سابیا چې کوم د دې بچر ته په فون باندې چا سره کانټاکټ او دې بل به دا سپورټ کوله دې خاتمه به دا سپورټ کوله په دې باندې دې پلار غوسه شو او دې سره دې چرته بده ردی به وی په پښتنو کورونو کې هم دا خبرې کیږي جنگ روټین خبره ده پلار کاری خبره پلار کاری کې بده خبرونه
هغه چې کوم د خاتمې له دوره غوسه ورغلې ده چې دې تماچه راغستې ده او په خپل پلار باندې چې کوم دی هغه پلار چې هغه د دې پرورش کړی دی او د دې ضروریات یې پوره کړي دي په هغې باندې ده جرم دی خپل بالکل او چې دا کنفیس کوي د پولیس د انویسټیګیشن افسرانو په مخ کې زموږ په مخ کې دې دا کنفیس کړی دی چې او دا کار ما په خپله کړی دی او تماچه چې کوم دی ما په خپله راغستې ده چارل را کړې نه ده او ما خپل پلار باندې فایر کړی دی وشته مې د وخت کاکې چې داسې په تماچو بوډونه وایي دا خو موږ لا په کتاب کې هم نه کتلې او ما ته نه دي یاد خانزیب صاحب چې ته په افسانه کې هم داسې څه خبرې یاره ډېره عجیبه خبره ده ډېره عجیبه خبره ده چې خپل لور زویم نه لور تماچه رخلی او خپل پلار باندې ډس کوي دا ډېره د حیرانګۍ خبره ده ډېره مننه خانزیب صاحب اخر کې به سویل غواړی جی نو اخیری کې به دا وایو چې مونږ خو یو وار دی د جرمونو خلاف پولیس په هغې کې انشاءالله چې خپل بربور چې کوم دی کوشش کوي چې د جرمونو روکتام وکړي او دا چې کوم کیس شوی دی په دې کې به مونږ قانوني کاروایي کوو که ښځه ده او که سړی دی هغه د جرم نه مبرا نه دی او که اعلی دی او که ادنا دی ټولو سبه انشاءالله د قانون په نظر کې به ټول یو شانته دي نو دوی سبه انشاءالله قانوني کاروایي کوو مونږ او مبارکی خو در کوم خان صاحب ستاسو ټیم ته چې مجرمه تاسو ګیر کړه خاتمې سره د لږ وړې غوندې کې دمې نه پس خاتمې سره دوه خبرې کوم او بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم لږه د مالو نن د ایمانی خبر کوم قدرمن نو کتون کو چمانه پاورینی در شان خطا دی دونه سوچ مې کو حالانکه زه کلم پروگرام ته دونه سوچ نکوم چې مای کراش زه شروع شم د دې دوړو خوندو په دې قصه کې زه دا سیم کنه لکه چې بالکل زه سوچ وړم کنه چې زه بسم الله د کم زینو کوم نن ما سره د تمهید د پاره ټکی نه ملاوي چې زه سویم خو زه به صرف یو خبرو کوم بیا به د خورکې سره خبر کوم چې خاتمه له دانوم بالکل ټکی خې دی د خاتمه د خپل لار خاتمه کړی دا دوی سره یو خبر کوم خخورکه ستاسو نوم دی صابیا دا څه څه چلو شو چې خبره د پلار په مرګ باندې ختمه شو دا خپندې د خپل غوسه شو او بس دا اجل واغښتا مونږ ډېر رامنه که خو زمونږ رامنه کې دوه د نوا الک اونا چې رامنه کړو بس دی وچ ولې دی اټم کنځل کې دا په ما ډېر بد لګي څه چل شو تاسو پر موبایل خبرې کولې چې تاسو نه بیغهسته کس چا موبایل نه دی اګه ساتراستو هغه ډوډه غړه موږ پهلوانو کړی دی تلو دی وچې هغې کډوړیا بس د ویل کو کډوړو کرتا سو چا په کور کې څه کار دی په زو خبرې هغه نه منل هغه وی کو کلمه ویلې شي زړه زړه کې وایې کو نه شي ویلې ما زما خبرې نه لګي بس دا لاړه او دا ما را کابو که خدا زما د کابو نه بس دی پی دا هو کو بیا ته ما غشتې ده خو لکه صرف پټوس مورې دی بس ټوس پسې نه ما راټینګه کنو زما کټ کې خپل خطا یو خپل مبر یو چې ما څنګه خبره کته کول زه دې پسې ورتلم بس دې خپل غلطي کړو دې کې زموږ څه ګناه نشته دا کمکلش او نو زموږ طرفه دې داسې اعتراض چې ته خپل پلار څونه خويندې تاسو په کور کې موږ څلور خويندو ټول په یو کمره کې مور می مسکولو او رونه می نو یو سبق لته لو بل چې نصیحت کوي نو دا په بچو بد لګي بس هغه د دې دماغ کار نه کوي دی بچا ټیم کوي دا دماغ ولي کار نه کوي دا ما شموال نه سرتي زو عام دم د کسې وا ډیره تماچې دا چل چرته ایز دک بس راوي خشته د سد سې کا نو مارتي مکه وجنې مې مرزه و داسې مکه وا دی وای نه وخه وې څنګه د سد سې مکه وا مارتي مکه وې مې ته اله کړې دا بس دی خا دا تعالی بنې مو خو ول چې دا هغه ورته څه کوي چې ما ولاغه وې چې دا پې نه پويږي په پېل زل راغشت دا بس بابا تا مړ کو زمانه بس غلطی شو دا ټایم کې بس کومې وشته بس بیا مې دا ما سوق نګره پس ډانګې راغستو چوکا و سره لاس کې ها کاکه ایس عمر سره نو خو بس کندلې را باندې ډېر حاضر نه لونه با پلار انداسې وځني نصیحت پنه بس پینې شو مې جو مې وشته بیا مې دا ما سوق دا بشا چې دا سو نه ګوره پولیس والا ولاړ دي پولیس د اعلی افسران چې ولاړ دي دا فیروشا پلانکې ز دادا دا مونږ ټولو
دا د پلار نصیحت او سپیړې دلته را رسولي. ستا څه خیال دی چې ما ته سپیړه نه وه خوړلې؟ یوسف په یوسف و، خانزیب صاحب به خانزیب و، مشتاق صاحب به مشتاق و. دا خو په دغه نصیحت او په وصیت کې او په لږه غصه کې د بچو نه سړی جوړیږي، ښځې ته جوړیږي. قرآن سبق دی ویلی؟ نه. سپارې سبق؟ نه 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 دی ویلی. سبق درځي؟ نه. مو سبق درځي؟ درود شریف درځي؟ هو درود شریف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا ګور دا محمد صلی الله علیه و آله وسلم چې دا نوم بار بار راځي، موږ خو دا غو متیان یو کنه. د پلار حیثیت ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام خولی دی چې ترې ناسته ولاړه کړې ده، ستا دا ډزو په ټول کلي کې خوري، ته خبرې دا تا چې څوکړه دی کې دا اخبارونو کې نه وي، دا په کتاب کې نه وي، دا څه په فلمونو کې څه ګورې؟ په کور کې ډرامې ګورې، موبایل ګورې، څه ګورې؟ نه نه ټی وی شته نه. آیس کې پاوډرس کې څه خورې؟ نه ماشي دا چل دی چرته کړو بس هسې مې راواغشته و چې څنګه چل درته مس داسې مې بلوټ بوواله بس مای کو بوټ دا چل دته چا خولو چرته باندې پلار سره یا ورور سره کتلی و موږ به بار ګرځېدو که نه لیدلې مې خلکو سره کنه خلکو سره دې څنګه لیدلې وه چې کله به جنګ جګړه وه خلکو به استعمال وه ستاسو مالت کې به جنګ جګړې وې پلار به جنګونه کولو نه هغه کم دي چې کله جنګونه کړي ته څنګه زه خو نه پوهېږم که ته معلوم شم تماچا راکړې زه یو ساعت سوچ کوم یا خو رشته راته ووایه په تماچا پوهېدې نو راوامې غشته د سیم چې اومې ویشت نو بیا مې سوجو کو چې دا مې سوکل ورمنډه کړه کنه وا وا ورمنډه کړه مې دا خنه بخنه مې راته کړې ما بخلی چې مړ کې دې دته وي وا سی وې دته بس ما بخلی دی وتی غریبي بخ مونږ سو څه سوچ کې خوري خوشاله چې پلار بخلی خوشاله خو به نه هغه راته بخشش کړه دی هو زه ویم چې تاسو شو دی وخت دی لیوانو دی کاکو ته چې ګورم نو اوخ کا نه جړه نخ په مانتیا بس د دیوال ته خبر کوم زب زنه غنم چیر دا په پلاړه غټه کړی زمون خو ته به یو شو زمون وړي وړي لونه قسم په خوده تبا شو دغه په پرورش او واغه لونه چې زمون نه جدا کیږي نو ویریو چې موږ د بچونو لري شنو لیونی کیګو دا وخت په دی کاکو سره چلو شو دا وخت په لونه باندې سره چلو شو وای قربان شي دا خور دی لیونه دا را دی به ډیر مين ولاسته دا غي نام دی او سره مين محبت کول غپ شپ به لا کول پدې او چا دا انعام ورکو اند عمر ډیر ستیر شو ډیر لګرا ته پاتې را تخکاری هم چې کله سړی په سپینسر شي بیا وسره د قبرستان غمې مونږ ته مقبره ولاړه ده خو د جون په دې سات هم د خپل پلار خواږه زمونږ نه نیریږي خدا د مینې جواب دی ور او د مینې جواب بل دی ور کوم هغه غریبې اینا مول دی ور کو جدي سره سخت تیرې کړې مونږ ټول سره سخت تیرې تا تر پلا رئیس خو غنو درې کې قربان شمه ولې نه ډېر خې ګړې را سره کې خو بس پیښه به نیم ورته لونه په پلا رو لیز خو دا منلو ته تیار تاسو په کم ځکه ولاړم کنه لونه په راضی پلاران بولی ته خبرې چې دا دی وشتو که تاسو ته پته نه و دا ما ته بیګا پته لګې دا ما ته پته دا ما ژوندې سپزوله کله چې پلار ولګې ته وی کور کې قربان نه ځنو ما ته مرګي ټلیفون کو کور تراشه نو پلار دې په مرګي حل بيولې ده نه ژوندې مې ولې ده مې دا تاسو کا مایل کو لکه دا سه پروت نو مایل کو سچل پېښه وي یا بیمار شي لکه کمزور هم ده کنه پروت نو دې وې د ځان وې شو چې ما لا تو کته مې دا دې سو کو وي بس ما بخا بس بیا ز پريشر کې شم زبارو وته ما خو د دینو مې نه دی غشته نه دینو مې نه دی غشته
په وخت درځه بم داجی سرستا ډیر غمو چې زه کله مړ شمانو چې پولیس را دن نه نشو زما کاکې چې در جیل په تمبو لاړ نه شي په حالت د نزه یو پزن غدن کې مستاپلار سرستا د لپټې ډیر زیات غمو غوري خا بچي تاسو ودا احساس نه هم ته پته لګ زک په خپل یو پلارې مو د لونو پلارې په وخت ځن کدن سره مغه سره ستا د لوپټي او ستا د عزت ډیر زیات خیالو ځکه خدای راستي پتلو تلو کوم ستا نو موانه غشت لا خو درب انصاف ته چې پته ولګې دا په خپل وچ ما خپل پلار وښته یعنی په کور کې ستاره غړ شوی د روړ ته هم دا پته نشتا چې ستا پلار ستا خور کې ایستره په خیر کې په سویل غواړي د خور ته سنسیت څخه خبره سګیلا ست کول غواړي بس ګیلا کوم ادا ده چې غریب تم سخت دې تیرې کې ستاسو د پاره خز جون کولو خدا جون ساتر لدا کولو تاسو بیا خپل سو جون کو هغه چې دا بچر ته خوشاله وي خوشاله کورانه کې به ور کم او دې پسې دا سره رشتہ راځي چې هغه ډبل ډبل ودونو والو نو په دې وجه باغ انکار کو چې هغه جنې طرف ورته وي چیرې تاسو به خپل لور کور آباد کې خو زما باروان کې زما پلار به په دې د هزار خیرونه یری دو او دې بیا هم دومره سوچونه کو هغه غریب بس کم سخت تیرې کې مونږ ټولو سره تیرې کې سار وختي به پاسې دو ځان مونږ به چې کېده دې مونږ له مزدوري له لاړو چې کور باندې جوړولو بیا برالو یو ولز بجې بیا به خختې لګولې پدغه مزدوري او پدغه دیاړې کې تاسو ټول راغټ کړی مونږ ټولو راغټ کړو ولې داسې خويند دونه به سره شي دومره لې ونه شي داسې خو چرته نه کیږي ستا په دې خويند نو چل شي سوال الله علم چې دې له ذهن نار چا څنګه جوړ کړي اوس پته نه لګي تماچا چلول شي خور دې کله نه وراغشت تمانچا دغه ته پوسو کو وته تماچی چل چرته ایز ده تا تمانچی چل چرته ایز ده کړي دا سمه هغه شته وس چې می بلوډ پیو ال ما دا بنی وره بیا می په بلو وال بس بیا د ما ته وی اولا بس ما داس کړي قدر مونږ زما د خبرونه دلته اختتام ته رسی اګه رب ته منظور وي په خبر سنټر جیل کې تاسو تر زنانه جیل ضرور خیم چرته زلاړه ما تاسو بده هغه زنانو حل وې نه چې په کم په جیل کې زما د خويندو ته پته نشته چې جیل څنګه د جیل تنبی څنګه په جیل کې خلک څنګه تاسو ابیا خورکه تاسو د خپل عمل لقبل یو داسې زیت اړوانی کنه چې چرته کور چرته کور خواګه چرته د مور محبت چرته د رونو شفقت هل ته غني تاسو به یو داسې ته ځي چې هغه به ابد ذلت ځي ابد رسوایي ځي تاسو چې چرته لاړ شئ پتا سو باندې یو نوم پوره شو دا قاتل جینې دا نو تاسو ټول ژوند لاړ تاسو رب عز الجلال تم پاتې دا خوب نبی ته هم پاتې د معاشرې ته د خلکو ته د دود دستور ته رسم او رواج ته شریعت ته پښتو ته انسانیت ته پارسه کې پاتې شو او دونه د باندې خفیم لکه سړی چې په خپل خويندو خپکیږي رب دې تاسو حیا اوساتې خو تاسو دا کار داسې وو چې تاسو خپل اسمان نړولې سوک چې په خپل اسمان غزار کوي اب ذلی لکیږي هم اب خواریږي هم خکلی لوپټې لاړې رسوا خکلی لوپټې لاړې تس نس هغه د معراج دین په خپل ځان باندې تاسو په تورو تمبو کې بدل کړ رب ذوال جلال دیو کې چې زما یو خوره کې دې هم په داسې تمبو په داسې ذلت نو درېږي چې یوسف داغې نه تپوس کې چې وایا ابا دې سو ډزې شته دې وایا ابا دې سو ډزې وښته اغه باچ پغه ستا ژوند بادو پدیاړو کې راغټ شوه دا غریبانان ماشومان چې هم د خپل احساس د خپل پلار احساس او درد او دا قدر او اهمیت نه مني نو هم قیامت شي